او تحصیلی بریکوٹ کی دو نامتو تعلیمی اداری خیبر ایجوکیشن اکیڈمی لخوا دو شجرکاری مهم پرانستا وکړی شوه چې پکې دو سکول ماشومانو سره د علاقې سیاسي او سماجی مشرانو ګډون وکړو. دو شجرکاری مهم دو پرانستی په موقع ڈی ایس پی بریکوٹ سرکل باچا حضرت دو مشر میلمه په حیث بوټی نه حل کړو او وی ویل چې ونی بوټی دو انساني ژوند لپاره ډیری ضروری دي. ځنګلات چې دي دا زموږ په طب کې هم پکار دي، دا زموږ په ماحولیات کې هم پکار دي. د دې تحفظ که مونږ ونه کړو او د دې مونږه د دې چې کوم بدریغ کټایي ده دا مونږه د دې روکتام ونه کړو او نوې نسل نوې بونې ونه لګولي، نو زمونږه په انساني ماحول باندې باره دې ډېر منفي اثرات دي. دو شجرکاری مهم په موقع د علاقې نورو مشرانو په لاس هم بوټي ولګولې شول. لکه دا کوم پروګرام چې د دې خیبر ایجوکیشن اکیډمي دا سټاپ کوي او داسې چې کوم دنو هر سړی دا په ځان باندې پرس کې یو یو بوټی په نالۍ او د هغې چې کوم دنو خصمانه کوي، نو زه به دا ووایم چې هره دا ملک به ټول ښکلی ښکلی او ښایسته به شي. د سکول ډایرکټر انجینیر شرافت علی خان وویل چې ماشومانو ته د ونو بوټو اهمیت خودل ډیر ضروری دي. په خپل سکول کې زم سره تقریبا 1100 ماشومان دي، هغه ما یو یو بوټی ورکړو، هغه به دا یو بوټی په خپل کور کې لګی او دغه بوټی چې کله لوی شي نو هغه به ته هم لوی شو یا به بوډاګان شي، نو هغه به د هغې سوري لاندې کینی، نو سونه د فخر او دغه خبره ده او ټول ته پکار ده چې موږ په دې سلسلې کې بڑھ چل کر سوال. دو شجرکاری مهم په موقع د سکول ماشومانو کې بوټي هم تقسیم کړی شول چې ورته ماشومان ډیر زیات خوشاله ول. مې یې پودا خپل گھر کې سن مې لگاوم گا جب یې بڑا ہو جائے گا مې یې اس کے چاو میں بیٹھوں گا. دو شجرکاری مهم په موقع د دستوري تابعیا هم کړی شوی و چې پکې ماشومانو د ونو بوټو د اهمیت په غرض مختلفی خاکې پیش کړي او په خپل لاسي د ونو بوټو مختلفی ماډلې هم جوړی کړي وي. دو کیمرا ټیم او ملګری رپورټر عبید فضل سره تاجر علم سوات.